سلامونه د لندن د بی بی سی پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت زه سنا سپایم. د افغان ټاکنو د زندېدو اندېښنې. ولسي خلک وایي پارلماني ټاکنې دې په خپل وخت وشي، خو ټاکنیز کمیسیونونه وایي د امکاناتو له کمښت سره مخامخ دي. د موصل کلابندو ملکیانو ته نوی خطر. دغلته داعش ډله اوس داسې ډرون کاروي چې بمونه پکې وي. په دغه ښار کې د دې اورپکو شړلو لپاره د سرتیرو عملیات روان دي. له دې ټولو سره سره د پایپ لاین دپاره یو مشاورتي شرکت استخدام شو. افغان چارواکي وایي د تایپی پروژه ډیزاین په ژر بشپړ شي او د ځمکې لاندې خوراکي توکي کرل کیږي. دا او نور نن د اقتصاد له نړۍ په خبرونه کې. جوړ په خیر، نړۍ دا وخت خبرونه کې لنډ خبرونه، سپورت او نور ډېر په زړه پورې مطالب درته لرو، نو که کولای شئ تر پای را سره اوسئ. افغان ټاکنیز کمیسیونونه اندېښنه لري چې د امکاناتو لږوالی او د حکومت نه لیوالتیا به د دې لامل شي چې دا کال پارلماني ټاکنې ونه شي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د سیاسي فشارونو او جنجالونو شتوالی د خپلو کارونو زند او خنډ بولي. له دې سره د حکومت هغه ژمنه ننګول کیږي چې ویلي وو په روان زیږدیز کال کې به پارلماني ټاکنې وکړي. سید عبدالله نظامی پرې نور حال لري. افغان ټاکنیز کمیسیونونه وار لمخه دا کال د پارلماني ټاکنو د نه ترسره کېدو لاس خوروي چې امنیت، بودیجه او د حکومت نه لیوالتیایي ستونزې بولي. له کشمکش وروسته دا د ټاکنو د کمیسیون نوې مشرتابه هم د لاس وهنو اندېښنې او د همکارۍ غوښتنې لري. رئیس کمیسیون هیله مې هم داده د افغانستان د خلکو څخه، خصوصا د هغو سیاسینو څخه، د هغو چارواکو سره څخه چې په راتلونکو ټاکنو کې مداخلت ونکړي. ملي شورا چې کابو کال وړاندې یې د کار موده پای ته رسېدلې، یوه تقنیني فرمان تر ټاکنو د دوام جواز ورکړی. ولسی استازي نظر ویشلی دي، ښایي ځینو ته د ټاکنو ځنډېده د ځان په ګټه ښکاري، خو نورو ته د خلکو د باور بایلل دي. د ولسی جرګې دا غړي د ټاکنیزو کمیسیونونو په جوړښت بې باوره ده. د کمیسیونو د خلک کسل ورې لري سي رالري سي هیڅ نه وګټه به ونکړي، خو ډار مې په دې کې ده چې تر څو انتخاباتي سیستم اصلاح نه سي، نه داسې خلک یا کمیشنران څو سیستم اصلاح نه سي، موږ شفاف انتخابات نه لرو. او که چېرته انتخابات وسي، که سږ کال سپتمبر کې وسي، که راتلونکي کال پسرلي کې وسي، دا به بیا هم یو ډېر غیر شفاف انتخابات یا ډار مې په دې کې ده چې ټول هغه خلک چې زورواکي دي او ډېر شتمن خلک دي، هغه خلک به کامیاب سي. افغانان هم مهاله چې ټیکا او غواړي ورسره د قانون او سم نظام د درلودلو هیل لري. د ولسواکۍ د کرخو پالل چې ټاکنې مهمه برخه ده. دوی نور مشروعیت نه لري، 15 کاله پوره سوی ده او یو کال نور هم ډیر سوی ده. دوی نسی کولی چې نور هم افغانستان کې فشار راولي، خلک باندې فشار راولي چې پرېده پرېده کله پورې پرې نه دی چې دوی په کارونو کې خلک لاسوهنه وکړي او همدارنګه د حکومت نه هم دغه تقاضا وکړي چې دغه مشکل ته د پای ټکی کیدی او انتخابات زر تر زره صورت ونیسي. په وروستۍ ورځو کې د ټاکنو د پر وخت کېدو ژمنې ډیرو حکومتي چارواکو کړي دي. یوه میاشت وړاندې افغان ولسمشر محمد اشرف غنی سیاسي څېرې او جهادي مشران وربللي و چې په روان زیږدیز کال کې د پارلماني ټاکنو د ترسره کېدو په تړاو بحث او خبرې وکړي. کمیسیونونه وایي د امکاناتو نشتوالی کار ګرانوي او ټاکنې به ناشونی کیږي. داسې ښکاري چې له دوه کلن ځنډ وروسته لا هم پارلماني ټاکنې په جنجالي حالت کې دي. سید عبدالله نظامی، بی بی سی. کمو د سید عبدالله نظامی د رپورټ په اړه او یا د پښتونخوا، افغانستان او یا نورې نړۍ په اړه د مطالبو په اړه نور معلومات په کار وي، کولی شئ زموږ په پاڼه تلاش شئ. بی بی سی پښتو ټکی کام کې موندلی شئ. دلته خو د عمران خان عکسی، خو هلته بېلابېل مطالب پکې موندلی شئ. او سامي یو څو نور لنډ تازه خبرونه. په مسکو کې زرګونه روسانو د پخواني مخالف سیاستوال باریس نیمتسوف په یاد راټول شوي دي. هغلی نیمتسوف پر روسي ولسمشر ولادیمیر پوتین باندې هغه سخت نیوکې کولې او دوه کاله مخکې کرملین ته نږدې پر پله باندې تیرېده چې وویشتل شو. ملاتړ یې وایي دی ځکه ووژل شو چې غلی یې کړي.
د امریکا په نیو اورلینز ښار کې لکتلګه اتويشت کسان وژن شوې دي ځکه یو سړی دغلته په یو کلنی پریټ کې پر خلکو موټر وروست. یوشت نور کسان باید روغتون ته وړل شوي وای ځکه ژوبل وو. د پنځو حالت ډېر نازک دی. پولیس وایي یو سړی یې نیولی دی، وایي هغه نشه و او له ترهګرۍ سره کوم تړاو نه لري. افغان طالبانو بیا د خپل مشر هبت الله خونزاده په نوم یوه کمساره اعلامیه خپره کړې ده او پکې یې له خپلو ملاتړو غوښتي دي چې نیالګي کېږدي. په دې اعلامیه کې راغلي چې کله یو مسلمان نیالګۍ کېنوي په خیرات کې حسابېږي، ځکه ونې مرغیو، څارویو او انسانانو ته خواړه برابروي. دوی پر طالب اورپکو هم غږ کړی دی چې د ځمکې د ښکلا لپاره یوه یا ډېرې میوه لرونکې یا نه میوه لرونکې ونې وکړي. او په مکسیکو کې یو تر ټولو لوی پوهنتون داسې پلان اعلان کړی دی چې وایي له مخې یې غواړي په امریکا کې له میشتو زرګونه مکسیکویانو سره مرسته وکړي. دغه پوهنتون وایي له هغو امریکا میشتو مکسیکویانو سره به په قانوني برخه کې مرسته وکړي چې په وړکوالي کې په غیر قانوني ډول امریکا ته ورغلي وو. دوی وایي پر نسل پالنې او قانون به هم خپلو خلکو ته کورسونه جوړ کړي. د عراق په موصل کې سرتیری په عملیات بوختي چې د اسلامي دولت نومي ډله ترې وباسي. اوس په ټول عراق کې د موصل ښار لویدیځه برخه یوازنۍ هغه سیمه ده چې داعش لا هم پکې فعال دی. دغه اروپا کې اوس کلابند دي، خو له راکټونو، ځانمرګو بریدونو او له ډرونه د بمونو په ورولو مقاومت کوي. او محمد د هغو نویو ناوړو تکتیکونو قربانی ده چې د اسلامي دولت نومې ډلې په موصل کې کاروي چې د خپلې ماتې مخه ونیسي. پر دغې 55 کلنۍ چې د اوبو ماشومانو مور ده، د جون بید وشو او په پښه یې ټپي کړه. دې راته وویل کله چې پر ځمکه پرته وه، خلکو پاس آسمان ته ګوته نیوله چې به می برید له هغه ځایه وشو. او محمد د جون بریدونو له هغو لسګونو قربانیانو ده چې په دې روغتون کې درملنه کېږي. په دې شخړه کې دا نوی تکتیک دی، خو د نورو نړیوالو کړکیچونو لپاره هم نوې خبره ده. دا هوانونه ښایي ډېر اغېزمن وي او پر خلکو به یې اغېز هم ناوړه وي. د داعش په دې ویډیو کې هغه ډرون ښودل کېږي چې په آسانه په بازار کې پیدا کېږي او دلته بمونه او توغندي راغورځوي. دا داسې یوه ډله ده چې په واک کې د پاتې کېدلو لپاره ناوړې زړې لارې کاروي او داسې عصري ټکنالوژۍ ته هم لاسرسی لري چې وژونکي اغیز ولري. د ښار په څنډه د موصل په نریو کوڅو کې چیرته چې حکومتي ځواکونه د داعش اورپکي څاري، ډرون یو بل سرخوږی جوړ کړی. خو په جنوب کې بیا د امریکا لوی وسلې د عراقي حکومت ملاتړ ته راوړل شوي. امریکایي قومندانان په دې جګړه کې د امریکایي پوځ او سلاکارانو د ونډې په اړه ډېر څه نه وایي، خو مني چې د امریکا پوځي مرسته به د جګړې په پای کې پرېکنده رول ولري. د موصل د لویدیځې برخې جګړه به د نړۍ د هر پوځ لپاره سخته وي. د عراق پوځ او فدرالي پولیس به یې بیا هم په یوه سخته جګړه کې ښکیل وي. د جګړې ډېره برخه کیدای شي چې کور په کور وي، ځکه دښمن ایسار شوی او بې له جګړې بل څه نشي کولی. ګڼ شمېر کډوال مقابل لوري ته تښتېدلي، خو شاوخوا 5500 ولسي وګړي لا تر اوسه هم په کلابند شوي ښار کې بند پاتې دي. اوس هم د لوبو او سپورت یو څو لنډ خبرونه. لومړی کرکټ. د افغانستان او زمبابوې د کرکټ یو ورځنیو لوبو د لړۍ 5مه او وروستۍ لوبه همدا اوس روانه ده. نو یو څو شیبې وروسته به یې زه تازه حال درکړم چې څومره منډې شوې او څومره سوځېدل دي. نن د لوبې په چا افغانستان وګټله. لومړی یې بیټنګ وکړ. په ټاکلو 500 اوورونو کې یې 253 منډې وکړې. رحمت شاه 50، محمد نبی 3 او نورعلي زدران 6 منډې وکړې. د پاکستان په سوپر لیګ سیالیو کې پېښور زلمیانو له یوې سختې لوبې وروسته کویټ ګلادیټرز ته په 2 ماته ورکړه. محمد اصغر په 3 منډو 3 کسان وسوځول او د لوبې غوره لوبغاړی وګڼل شو. دی وایي هڅه کوي نیمه پای لوبو ته ووځي او خپل مینوال خوشحاله کړي. السلام علیکم. نن میچ ډېر ښه وشو، انشاءالله تی به ټول سب انجوای کړي. او ستاسو خو همیشه پښتانه پېښور زلمی سپورټ کوي، ستاسو ډېر مینه محبت دي د پېښور زلمی سره. موږ الحمدلله پلی آف ته ووتو، فاسټ پوزیشن باندې رالو. انشاءالله زموږ سره
د دوه سیمی فائنل آپشن ستان ان شاء الله موږ په کوشش کوچ موږ بس فائنل کوالیفای کو رستی دوه غانستی سپورټینګ به کیپ جاری ساتي ان شاء الله موږ به نه مایوس کوو موږ خپل بیسټ 100% دی کوو چې ان شاء الله په خبر زلمی او په خبر زلمی فینز ان شاء الله موږ به ټول خوشاله کوو. مانچستر یونایټډ نن د انګلستان لیګ کپ په لوبه کې له ساوثهمپټن سره لوبه کوي. د یونایټډ منځډګری لوبغاړی هنریخ مختریان په لوبه کې نوی ځکه شوبل دی. روزونکی جوزای مرینیو وایي خپل تر ټولو تکړه لوبغاړی په لوبه ته راسي. ساوثهمپټن هیله لري چې له 1998 کال راهیسې خپل لومړی کپ وګټي، خو د هغو پر روزونکي کلاودو پویل د لوبډلې د بدلولو رابدلولو پر پالیسۍ نیوکه شوې ده. مخکمو د افغانستان د ټاکنو د کمیسون په اړه یا د ټاکنو د ځان په اړه خبره دته وکړه. زموږ د خبرونې لومړۍ موضوع به پر همدې غواړو. د افغانستان د ټاکنو کمیسون ویاند عبدالبدی سیات سره وغږیږو. همدا اوس ښاغلی سیات راسره د کابل په سټوډیو کې ملګری شوی دی. سیات صاحب، د ځنډ دلیل یې څه دی، ولې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. په ټاکنو کې خو کوم ځنډ نه راغلی. تقریبا دو کال مخکې چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ریاستی ټاکنو نتایج اعلان کړ، د هغه څخه وروسته د افغانستان دولت او همدارنګه نړیوالې ټولنې د کمیسیون سره خپلې اړیکې شلولې وې. نوې کمیسیون یا نوې رهبری تقریبا درې میاشتې کېږي چې په خپل کار باندې پیل کړی ده. په پای کې دا د انتخاباتو یا د انتخاباتو د اصلاحاتو په طرف باندې لومړی ګام و. د ملي وحدت د حکومت چې نوې رهبری وټاکل شوه، نوې رهبری په لومړی میاشت کې د خپله د کمیسیون د جوړښت او د هغه په بیا ژوندي کولو باندې مصروف و، چې هغه چارې موږ تر ډېرې اندازې سرته ورسولې. د موږ حقوقي کمیټې هغه ټول پخواني طرزالعملونه او لوایح چې د نوي قانون مطابق د انتخاباتو د نوي قانون په مطابق جوړ کړل. همدارنګه موږ د انتخاباتي حوزو په اړوند باندې هم خپله طرحه بشپړه کړې ده، او په تېره اونۍ کې مو د افغانستان دولت ته سپارلې تر څو د افغانستان د دولت کابینه د هغې په اړوند باندې تصمیم ونیسي. همدارنګه د موږ کمیټې د کمیسیون په داخل کې د انتخاباتو د مهالویش یا د ټایم لاین باندې هم کار کړی ده، چې هغه هم په نږدې وخت کې به د دولت سره شریک کړل شي تر څو د انتخاباتو نیټه اعلان شي او د هغې په اړوند باندې موږ د دولت تصمیم لاسته راوړو. خو تاسو وایئ چې ستونزې موجودې دي او افغان حکومت وایي چې په سږ کال کې به ټاکنې کېږي، نو ستاسو د دواړو د خبرو ترمنځ دا واټن ولې؟ ستونزې کومې داسې ستونزې نشته چې هغه د حل وړ نه وي. ستونزې اقتصادي ستونزې دي چې هغه د افغانستان دولت هم په تېره اونۍ کې چې موږ کومه د افغانستان د رهبری د دولت سره کومه لیدنه درلوده، هغوی زموږ سره ژمنه وکړه چې دا اقتصادي ستونزې به حلوي. همدا رقم ته به ملي مرستندویو هیوادونو هم زموږ سره ژمنه کړې ده، او د امنیتي ډګر کې هم دولت موږ سره ژمنه کړې چې انتخاباتو په وخت کې به انشاءالله هغه امنیتي ستونزې هم له منځه ځي، او د ټاکنو د مراکزو او همدا رقم ته د ټاکنیزو حوزو امنیت به په بشپړه توګه باندې تامین کیږي. کور مودان د افغانستان د ټاکنو کمیسیون غړی عبدالبتی سیات وو چې له کابله راسره غږېده. کور مودان سیات صاحب، د بی بی سي پښتو تلویزیون خبرونه ګورئ. خبري مطالب مو هم دومره وو. د خبرونې دویمه برخه مو د اقتصاد له نړۍ ونیزې خبرونې ته ځانګړې کړې ده. له لږې دمې وروسته ورته راستنېږو، نو که کولی شئ راسره اوسئ او چیرې به ځئ. لندن کې د بی بی سي پښتو نړۍ دا وخت یو ځل بیا خلاص د نن د سر خبرونه مو. د افغان ټاکنو د ځنډېدو اندېښنې. ولسي خلک وایي پارلماني ټاکنې د خپل وخت وشي، خو ټاکنیز کمیسیونونه وایي د امکاناتو له کمښت سره مخامخ دي. او د عراق د موسل کلابندو ملکیانو ته نوی خطر. دغلته داعش ډله اوس داسې ډرون کاروي چې بمونه پکې وي. په دغه ښار کې د دې اورپکو شړلو لپاره د سرتیرو عملیات روان دي. اوس هم د اقتصاد له نړۍ ونیزه خبرونه. نن د اقتصاد له نړۍ په دې ونیزه خبرونه کې د نړۍ له بېلابېلو برخو له سوداګرۍ او اقتصاد سره تړلي مطالب درته لرو، خو پیل په افغانستان کوو. د ټایپی پروژه خو مو په یاد ده.
د ګازو هغه نلیک چې له ترکمنستان د افغانستان له هرات فراه هلمند نیمروز او سپین بولدک تیریږي او بیا پاکستان او له هغه ځای بیا هند ته ځي. اوس د دې پروژې حقوقي چوکاټ بشپړ شوی دی. افغان چارواکي وایي په یو کال کې دننه به یې ډیزاین او طرحه هم بشپړ شي. هیله دا ده چې افغانستان به د دې پروژې له برکته د کال 400 میلیونه ډالر وګټي ګټه به وکړي. پر همدې کابل کې آریا احمدزی د قانونو او پټرولیم وزارت له ویان زبی الله سروري سره خبرې کړې دي. په دې وروستیو کې تاسو شاهد یاست چې د فرنٹ اینڈ انجینئرنګ ډیزاین په نوم یا هم له پیله تر اخره پورې د انجینری ډیزاین او نقشه برداری د مسیر د ټاپی د پایپ لاین د لپاره یو مشاورتي شرکت استخدام شو چې دا شرکت مسولیت لري څو د افغانستان او پاکستان په خاوره کې ټول هغه انجینری تخنیکی چارې چې د پایپ لاین او یا هم د یو پایپ لاین د مسیر د معلومولو او د هغه د ظرفیت د سنجولو او ترڅنګ د هغه د پنګوونې ضرورت د برملا کولو لپاره د شرکت غوړه شوې ده او تړون یې لاسلیک شوی. نو فعلا دوی په افغانستان کې محلي ادارو ته معرف شوي دي او دوی عملا خپل تابع ونیسي د دغه کار ته تر سره کولو لپاره. په کوم سیمو کې کار پیل شوی ښاغلی سروري؟ عملی کارونه خو موږ تیر کال د عامه پوهاوي لپاره کارونه یو څه پیل کړل. تیر کال ولایتي سفرونه مو وکړل ټول هغه ولایتونو ته چې د ټاپی پایپ لاین به ځینې تیریږي د هغه د خاورې چې له هرات څخه پیلیږي او راسي فراه نیمروز هلمند او قندهار ولایت ته چې په پایله کې بیا د قندهار ولایت څخه د پاکستان خاورې ته نوسي. څه فکر کوئ چې بې له کومو ننګونو به د دې پروژې چارې بشپړې شي؟ موږ خاصه ننګونه ورته نه ګورو. د امنیت لپاره افغانستان حکومت تابعوي لري او دلته هوکړه شوې ده امنیت به یې ټینګیږي او ترڅنګ یې د مخالفینو او وسلوالو نه باندې د خوا هم داسې یو ژمنه په دې وروستیو کې خبره شوې وه په رسنیو کې چې هغوی خپله د اعلان کړی و چې موږ په د پایپ لاین امنیت نیسو. خو تر ډیره که بیا هم ورته وکتل شي طبعا نوې پروژه ده. په افغانستان کې د لومړي ځل لپاره پلی کیږي. دا چې کله موږ پلی کېدو ته یې قدم کېږدو بیا پس هغه به ډېر ښه معلوم شي چې موږ لا د څه ننګونو سره مخ یو. څومره موده دننه کې افغانستان کې د دې پروژې چارې بشپړېدلی شي؟ د کاغذ پر مخ او د سند پر مخ چې کوم تړون شوی ده په هغه کې باید دغه مشاورتي شرکت د یو کال په موده کې باید خپل ډیزاین خلاص کړي او پس هغه بیا درې کاله نور داسې ورته یو تخمین وهل شوی چې درې کاله به ونیسي څوک موږ وسو کولی چې د پایپ لاین ساختماني چارې یعنی عملا پایپ موجود ولرو د ځمکې په سر او په هغه کې ګاز جریان پیدا کړي. کله مو فکر کړی چې د تیلو یوه دستګاه به له یوه هېواده لکه چین بل هېواد ته لکه برېټانیا څنګه لیږل کیږي؟ داسې دا تر ټولو لویه چینایي بیړۍ ده چې له چینه د تیلو یوه دستګاه په شمالي سمندر کې د برېټانیا اوبو ته وړي. د دې دستګاه جوړولو 4 کلونه واخیستل. په یوه ورځ کې د 40,000 بلرو خامو تیلو د پروسس ظرفیت لري. تمه ده دغه دستګاه به په جون کې برېټانیا ته راورسیږي. د رینګینګ بیل په نامه هغې هندۍ کمپنۍ چې ادعا یې کوله تر ټولو ارزانه موبایلونه پلوري مشر د درغلۍ په تور نیول شوی دی. محیط ګول له هغه وروسته ونیول شو چې د موبایلونو د پلورلو یوه کاروباري ادعا وکړه چې ورکړل شوې پیسې یې بیرته نه دي ورسپارل شوې. د فریډم 251 موبایل چې بیه یې تش $4 وه دغه روانه میاشت لیلام شو. که څه هم ډېرو مشتریانو یې خپل موبایلونه ترلاسه کړي دي خو پر رینګینګ بیل تور دی چې ټولو مشتریانو ته یې خپله ژمنه نه ده پوره کړې. د موټر جوړولو جرمن شرکت فوکس واګن وایي د کمپنۍ د مشرانو پر تنخوا محدودیت لګوي ځکه دوی د ګازو د اندازې په اړه رسوایۍ کې ډېر تاوان کړی دی. د 2018 کال لپاره چې یې په خپل عاید کې خوالی هم اعلان کړی دی خو په دې نوي قانون کې به یې مالي حالت ته کتل کیږي او له هغه سره سم به کله ناکله بیا غور پرې کیږي.
پوش، اودی او سکورا هم د همدې کمپنۍ دي. دوی تیر کال په موټر پلورلو کې له ټویوټا مخکې شول. له ګوګل سره تړلې یوه کمپنۍ پر اوبر شرکت عریضه کړې ده او تورې پرې پور کړې دی چې ګواکې ټکنالوژي یې ورته غلا کړې. دا لانجه د هغو کمپنیو ترمنځ ده چې د بې ډرایور موټرو پر ټکنالوژۍ کار کوي. ویامو د ګوګل کمپنۍ ده او اوټو بیا تیر کال اوبر واخیسته. لانجه دا ده چې د اوټو مرستیال بنسټ ایښودونکي چې کله د ویامو کمپنۍ پرېښوده نو ټکنالوژي او په اړه یې معلومات ورسره یوړل او اوټو کمپنۍ یې له مخې رامنځته کړه. اوبر وایي دا تورونه ورته ډېر جدي دي. کله چې څوک د کروندې نوم درته واخلي خامخا به مو سترګو ته لویه او پراخه ځمکه، ترکتورونه او تازه هوا درېږي. خو اوس ترکاري او نور ورته خواړه په ځینو هېوادونو کې د ځمکې لاندې کرل کېږي. دلته په لندن کې یې خو لا د دوهمې نړیوالې جګړې په هغو ځمکو او ځمکې لاندې تونلونو کې تولیدوي چې هغه مهال پکې خلکو له بمونو پناه وروړله. درځی د لندن د بوختو سړکونو لاندې دغو کروندو ته ورشو. د لندن په جنوب کې 15 متره تر ځمکې لاندې د اورګاډي د لیکې دا تونلونه داسې ښکاري لکه فلم. خدا په ښاري سیمو کې تر ځمکو لاندې کرل شوي فصلونه دي. د خاورې پر ځای کارپیټ یا فرشونه غوړېدلي او د لمر پر ځای ورته ګلابي رنګه څراغونه لګول شوي. جالبه پرتله یې ده ځکه همدا تونلونه د دویمې نړیوالې جګړې پر مهال له بمونو د ځان ساتنې لپاره کارول کېده. Each has accommodation for 8,000 people who will sleep in tiered bunks. د دې پروژې شریکان وایي د 20 کیلومتره مربع سیمه غوښتنه کوي. اوس یې ایوازې 15 برخه کارولی شي. شرط یې دا ده چې د کارونې توان ولري ځکه غوښتنه یې کمه ده. چاپیریال ډیر اغیزمن دی. موږ د لږ لګښت ډیر چراغونه کاروو. خو دا چراغونه نه یوازې رڼا تولیدوي بلکې تودوخه هم رامنځته کوي. دا فصلونه له 20 تر 25 درجې تودوخې ته اړتیا لري. نو چراغونه او هوا دې بوټو ته ډیر ښه چاپیریال برابروي. حالات پرته له دې چې خراب شي ټینګ څارل کیږي. تخمونه په دې لویو لوښو کې د ورځې په 12 ساعتونو کې څراغونو ته کرل کیږي. د فصلونو دا ډول کرنه د جاپان او چین په څیر ایوادونو کې ډیره عام ده. دا یوازې سوداګري نه ده بلکې په صنعت بدله شوې. دلته تولید شوي توکي له ریبلو وروسته په هماغه ورځ مخامخ رستورانونو ته وړل کیږي. خو هغه فصلونه چې دلته کرل کیږي محدودیتونه هم لري ځکه په لږه اندازه کرل کیږي او ځینې وخت مصنوعي هم بلل کیږي. د کیفیت په اړه هم کمه څېړنه شوې. خو له دې ټولو سره سره د نړۍ په لویو ښارونو کې په دې بڼه د فصلونو کرل روان دي. که چیرې د همدې ډول فصلونو کچه لویه شي د چاپیریال د ککړتیا له مخنیوي سره تر یوې اندازې مرسته کولی شي. نو په همدې موده خبرونه هم همدلته پای ته رسیږي. خو کوم پوره نوې لیدلې کولی شي زموږ پر وېبپاڼه وګورئ. د څلورم ساعتونو لپاره هلته پرته وي بي بي سي پښتو ټکي کام ته ورشي. نو خبرونه مو همدومره وو. سبا مخامش پاکو بجو ښه وخت او هر چې یو روغ جوړ خوشاله او آرام اوسئ.